زمونږ استادو اکابر بزرگانو کې یو ډېر عظیمه هستی حضرت مولانا اشرف علی تهانوی رحمت الله علیه فرمایي چې زمونږ علاقه کې د طاعون وباره غلې وه او خلق روزانه د سلګونو په تعداد کې به مړه کېدل. په کلو کې به داسې حتی داسې نوبت ته خبره ور ورسېدله چې چا به جنازې نشوې رسولی، جنازو ادا کولو والا به پکې ختم شو. فرمایي ما قلم رواخیستلو، ما کاغذ رواخیستلو، او ما په هغې باندې د دواړو جهانو د سردار مبارک صفات لیکل شروع کړل، ما د هغې سیرت لیکل شروع کړل، او د هغې سیرت د هغې نه یو کتاب جوړ شو، نشر الطیب فی ذکر النبی الحبیب صلی الله علیه وسلم. فرمایي چې په کومه ورځ باندې به ما د دواړو جهانو د سردار مبارک په مدح او په صفت کې د کتاب صحیصه ولیکله، هغه ورځ باندې به د هغې وبایي طاعون مرض د وجې نه زموږ په کلي کې څوک نه وفات کېدلو. الله رب العالمین د خپل محبوب کبریا په صفت ډېر خوشحالیږي. الله فرمایي د کلي نه عذاب دفع کوي. دلته خلق دی او زما د محبوب کبریا د هغه صفات بیانوي، په هغه باندې درود ورلیږي، د هغه سره د عشق او د محبت اظهار کوي.